الله رب العالمین دا انسانان او دا خپل بندگان د خپل علم او د حکمت په وجه باندې په فرق پیدا کړی دي. په فرق یې څنګه پیدا کړی دي؟ ټول انسانان یو شان نه دي. بعضې انسان له الله طاقت ورکړی دی، بعضې کمزوري پیدا کړی دی. بعضې مالدار پیدا کړی دی، بعضې غریب پیدا کړی دی. بعضې مالک پیدا کړی دی او بعضې نوکر پیدا کړی دی، مزدور پیدا کړی دی. بعضې ښکلي پیدا کړی دی، بعضې بدرنګ پیدا کړی دی. دا د الله په فرق دا بندگان پیدا کړي دی. ولې پیدا کړي دي؟ الله رب العالمین صمد ذات دی، څوک ته تپوس والا نشته. خو بهر کې د قرآن شریف د آیاتونو او د علماو د خبرو نه دا خبره ثابتېږي چې دا د یو حکمت د وجې درې څلور حکمت دي دې کې. یو حکمت پکې دا دی چې الله په قرآن کې بیان کړی دی، نحنو قسمنا بین معیشتهم فی الحیات الدنیا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات لیتخذ بعضهم بعضا سخریا. الله وی ما دا رزق تقسیم کړی دی. بعض خلکو له الله ډیر رزق ورکړی دی، بعضو له لږ، بعض مالدار بعض غریب. اوس الله وی دا ولی؟ وی دا د دې دپاره چې دا یو د بل نه فایده والي، دا یو د بل نه فایده والي. څه مطلب؟ مالدار دی او د هغه په مقابله کې غریب دی. غریب به د مالدار نه فایده الي او فالدار به د غریب نه پیدا الي. څنګه مثال؟ ګوره دا مالداران دا غټ خلک دوی خو کارونه نشي کولی، نه هغوی سره پیسې د مالدارو سره، خو کار ورسره نشته. غریب سړي له الله طاقت ورکړی دی، کار دی ورسره، پیسې ورسره نشته. نو دا غریب لګیا شي د مالدار کار وکړي، نو مالدار خو هغه کار نشي کولی، د هغه کار وشي او غریب سره پیسې نشته، د مالدار ولې غریب له پیسې ورکړي. الله وایي دا ما په دې وجه، یو وجه دا ده. دویم وجه علما دا بیانوي چې یاره الله دا په فرق خلق نو پیدا کړي، بیا به نظام کائنات نه چلیده. ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا فی الارض. الله وی کو ما دا یو شان خلق پیدا کړي وي نو په دې ځمکه کې به فساد و. فساد به څنګه؟ عمده مثال به راته ووایم. اوس خان دی نو که خان هر یو کس خانو دا نور کارونه بچا کو چې هر سړی برید تاوی چې زه زیمه، نو بیا نظام کائنات نه چلیده. غریبی خان ته محتاجه کو، خانی غریب ته محتاجه کړی دی. نو الله دا کائنات د چلولو دپاره د انسانان په فرق پیدا کړ. او دریم نمبر علما دا بیانوي چې دا خلک یې په فرق پیدا کړل، دا د ازمیښت دپاره، دا د امتحان دپاره. مالدار په مالدارۍ کې په امتحان دی او غریب په غریبۍ کې په امتحان دی. بیمار په بیمارۍ کې په امتحان دی او روغ صحتمند سړی په صحت کې په امتحان کې دی. طاقتور په طاقت په امتحان کې دی، کمزوري د کمزوري په امتحان کې دی. مالدار سړی په څنګه په امتحان کې دی، یاره دی شکر ادا کوي او که نه ادا کوي. غریب سړی څنګه امتحان کې دی، دی صبر کوي کو نه کوي. طاقتور په امتحان کې دی، دی شکر وباسي او کو نه. کمزوري په امتحان کې دی، دی صبر کوي او کو نه. ښکلي په امتحان کې دی چې دی په دی خپل حسن شکر وباسي او کو نه. بدرنګ په امتحان کې دی چې دی په صبر کوي او کو نه. دواړه په امتحان کې دي، ښکلي په امتحان کې دی او بدرنګ په امتحان کې دی. داسې چلو شو چې یو سړی و ډېر زیات ښکلی و، ډېر ښکلی و، ډېر خوبصورت و. د الله شان ته ګوره، هغه ستاسو د پښتنو خبره وي رشتې بره په اسمان کې جوړېږي. هغه چې کومه رشته وکړه او کومه ښځه وکړه هغه انتهایي بدرنګه وه. بس په قسمت یې ورسېده، واده وشو،
چې وادو شو نو یو ځل دواړو ښکلي ژوند تېرو نو دا ښځه دې سړي ته وایي خاوند ته وایي تم جنتي او زم جنتي دم جنتي او زم جنتي هغې ورته دا څنګه وایي دا داسې چې زه بدرنګه ښځه یم او ستا په قسمت رسېدلی یم نو تا زما په دې قسمت چې زه ستا رسېدلی یم خو بدرنګ یم نو ته زما په هغې بدرنګتوب باندې صبر کې او زه څومره بدرنګ یم او الله ماله څومره ښکلې خاوند راکړی دی نو زه پې شکر وباسمه نو شکر والا به هم جنت ته ځي او صبر والا به هم جنت ته ځي نو نورو دا د امتحان دپاره الله رب العالمین په دې دنیا کې دا فرق پیدا کړی دی نو بعضې خلک هغه مالکان دي او بعضې مزدوران نو مالک په دې کې دی چې دی به صبر کوي او مزدور به دی به شکر باسي او مزدور دا چې دی به صبر کوي اوس زموږ په دې عامه معاشره کې د مالک او د مزدور ترمنځ زندگی تیریږي خو زموږ په دې معاشره کې مزدور ته خلک په ښه نظر نه ګوري مزدور ته په بد نظر ګوري یو بل دویم نمبر مزدور سره ظلم کوي دریم نمبر مظلوم سره بې انصافي کوي انصاف سره نه کوي او ډیر مزدوران په زړه دردېدلي دي د دې مالکانو د لاسه